الله الله يجي جينا على قبل الدين يا رسول وجه يا رسول وجه درجو درجو او يا سيدنا ايه وانا راكب مليت ترسل في الشقه مليت لكن ابو ذر لو بيلت كده غديان هو سيكل فرو باي كده كده ولا طلب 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 ما تجي تجي ما حكرا باي جي ما تجي تجي ما حكرا او جنين يا رانتك بمرجنسي وردن نكرا او انت مي بريك هو انا اس دكتوران وشو كاري بوجا الف بیا ویزے دی کم دو پاسپورٹ دی کم دی اوپر ون بیک کلر بلیک کلر پرس آئی ٹیک دیم اوپن پائل دی انکوائری سو یور 300 درہم یور اے ٹی ایم کارڈ اینڈ یور سروس کارڈ اینڈ سمال پکچر اپ پہلے پہنے موائی آلسو ویل بسم اللہ الرحمن الرحیم گرانو ملگرو سنگ تاس تو پتہ دا چھو پد خپل پانا ہمیشہ قسم قسم پروگرامون استاد سو شریکو خو چو گور پشا باندے زما دا غرور ناس تے ہر ٹائم خلد خاندان ڈکے وی دے با دوبئی کی تقریباً ڈیر وقت تیر کرے دے بل روش دیتا اس بدا پیجن زین العابدین قربان خان اور دغا شہزاد بھائی با دوبئی کی دم وقت تیر کرے دے بل با سعودی کی وقت تیر کرے دے دم آنے سے کمی سخت تیر شوی کم مسائل الدر آگر کم دا خندہ وقت پاگا تیر شوی پاگا والا با بدری خبری کو جس سوی دا خبری ہو رہی پاکستان بس بڑا بدین قدی شکار ہو گنا کہ بھائی موں یہ وزے تکار لگا تل بول تو نمو تے وچ بھائی شہزادہ دا یو خبر تا تکوما کہ استاد دماغ نے دیش گرم ہو دگی خود تو گزارا کہ دت کہ مصر والے دے کہ تو شر نہ کہ مستا سارا با کہ بھائی دیش کار دے رورا موں کے شروع نہ نہیں ہو رہا نے موں پلی مزدور لے لا یو پل کار کو بار موں کار شروع کو اس یو مصر والے دیش پدی سیڑو جی جس مگر دیش خبر آورتا ہے اب شاید میں کہتا کل پاکستانی کل بار اب سڑے دیر سو یار بیا دس لگ سات بار یار نے لوٹا وزرا پر اس کو بے اس میں کہتا خبر آور تو کہتا کل پاکستانی انا کل بار رے جو مانی سے کھولے وہ میں سوق نو مر ما تے کیا ہوئے او یو نو منڈے نو وہ جو پر یہ کپن نے ہو گا نا ما وی شیدا نہ کدی تے مانی سے کہنا سنوں دے مڑ گئے اور قدرت تو گورا ما مخشے گو بھائی کی بیلچا ولا رہا یورا وای مون دے میکڑا بیلچا میرا وا اس پہ بیلچا بندے سو بدوبئی کے وے زال کر ہو رہے یورا پالا پا کے کنے کے من گرو پما گنا گار ما کوئی بیلچا نی اونچا تکڑا مے نی اونچا او یورا دا مشری ما دا پتی اس مکا پر سم نہ سی کے او پوری پورا پوری کچھ میں بڑے دیو او کرا مے نی اونچا کم پدی بیلچا بندی یا ملگری وے بڑا کار کو پلاستریاں وے وی وا وے دا سپیری وے دا چاند دا وے وے یار پنے کون کون کی میں بولی تھی وہ جو پاسے دے سالی اس لیے کہ پاکستان پھر پٹ ٹول لی بندے رہا ہے کل پاکستان مجنون تین دل پر دور تن نو رات میں دو بھائی اگر گزار کو پڑو کنا رات سی کا انا اپ پر مخبل کے پیچھے تے یا شیطانی ہے تو اجدا قسم نہ لگدا خالی دکار ہو جی اگر سی جے ہو اگا ہو سی کا رو جو نہ کپنے تے نہیں ریگاڑ مت کرا مصر والا مر سر پکاری کو فلسطینیاں مر سر امو او عراقیاں مر سر پکا کپنے کیو نو بھائی ما دې ځان ته ګیر جاتی را ودره ویلو او با اوس کې دره یو ډیر مشهور کانه را ودی وا خو زوم درې افسر د داغم درې ارباب ارباب دا بیلډینګ په دې چپاري دا غو دپتا او دې یو کرکای دې خپل طرف ته کارا کیدلا جمالا مصران او د فلسطینیانو د راکې ځان ته ګیر جاتی را ودره ویلې دي ازر دې الله الله يا بابا ابي وي السلام عليك يا بابا من چی کندور یا بابا یو تے اشہد باللہ یا بابا اغیوی معشق تسواگ یا بابا وعیونک سود یا بابا اللہ اللہ یہ دیجی نام کا پلی دیگی یا رسول وجہ یا رسول وجہ چاہزا سرد درگو او یا سرد درگو ہے وی انا راتی ملے تا ترسل پلی شگا ملے انتا لیکن انتو ما ایشان دوانی وہ اس طرح تنخواہ بتا لگ کمرے تے در لے گا تم مرادا مالا ٹینشن مجھو رہا شہزادہ اول تو خوشا دے خبر تا چا پرس منتے ہو او او ہم نے کس کار بکو زم دی زین دی سلر جی من پا او کی پشکار جا کی پناسریا کی من گو نو دی ناسریا تا مخ مخ یو جمعہ تو دا قاری تلاوت دیر مزیدا او اہل ہر پر کلی تلاوت کی نو بھائی من من زکو او زما سر دی او چو کا او بل مکبر کا کا اللہ دی پشاد ستی دے خپل ٹیم نہ ستی کر من لا سیڑی رکھو نو دے پا دیوال پتہ ما بٹو بیا بولتا بھائی
چوبټو می بیا مون تا یار ما کولاو پلا نو بای جما کله درې سلور سو درهم پکې پراتو ای ٹی ایم کارت پکې پروتو ایو پکې د پلپینی مشوم تصویر پروتو ایو پکې د جنې سرویس کارت پروتو او دا جنې چې کوم دې د پسکول کی د دې نوکری وا یار بای جلاړه ما ما هم نه وخت راګیته مې سره نه پړه سر بیا مون کار لګاو د کار د زینا د بیا د دفتر ټماټه یې کو ما ته ټلیفون کو مې هالو ګډ مارننګ وی ګډ مارننګ دټس الهودا کرډ نرسری وی یس میں پلیز انفارم ٹو مس جنے پہلے پہنو پلیز کم پا ایمرجنسی کالنگ ناؤ کوئکلی آئی کال یو بیک لیٹر اوکے یار یہ پنجا میں ڈبا چموتریں گے کو جو میں کین یو اسپیک مس جنے پہلے پہنو کو یس میں میڈم کانٹ فار یور انفارمیشن مائی نیم از شہزاد اینڈ آئی بلانگ فرام پاکستان اینڈ آئی لیونگ ان شارجہ ناصریہ ڈی آر ناصریہ پارک یسٹرڈے نائٹ آئی گوئنگ ٹو دا ماسک ریڈنگ فار دا پریئر آفٹر دا پریئر آئی کم بیک ٹو مائی ہوم سو نیئر دا وال آف ناصریہ پارک I look one black color, purse. I take them, often find the inquiry. So your 300 dirhams, your ATM card, and your service card, and small picture of Pelipenum boy, also will be safely. Inshallah, this time I going for the duty. Tonight, 10 o'clock, you come near the Nasriya Park. Inshallah, I definitely bake your bags for you. Boy, okay, sir. یہ ٹیلیفون میں بسی بن کو دے ماتے میسج کو چیارا مخبلی مور تے میسج کو زمانہ بٹورا کی شوی دا زبیر کا پیا مار پدی دوران بیا سٹا کنی پن نہ رے زما مور ماتے وچارا پاکستانیان دیر جات ایماندار او دیر نک دل خلق تھی او ما مور تو وی چ دا یو پالی پاکستانی بلار بن لاس پانی دا پرس ور گلے وی نما دی جنے دو وچ تو میرا بنیو کا دا منزن بعد چ کم دل 10 بجے بن دم نم نصری پر چ مین گیٹ تے غیر تراشا چمون تار دا خپل دغه واپس در کو دا پرس تر واپس در کو دے اگے وا تو دا نمبر ستا خپل دے مو چ بکم نمبر نہ ٹیلی فون کڑے ہوئے دا زما پرسنل نمبر دے پاگے ما تگا دی میسج کو چ ما پری مور تے ویلی زما نہ پرس رکھ شوی دے جڑے پریشان ہے ما پائی کی زما سروس کارڈ دے وائی ڈی کارڈ دے او دا بینک کارڈ دے او کولر سپے کی دے رکھ شوی دے رنا او چ ستا دا رنگ ما تارا دے جڑے رضیا تا خوشحال چھو زما مور پ پائل پائیں گی تا سڑی دی دوا گانی کو بیچارہ پاکستانیاں دیر خلق بن مخلص خلق او دیر نیک او دیر دیندار او ایماندار خلق تھی بارا لگے ما پرس ور کو نغڑی رضیات کا خوشحال شو پر سے کلو گزر مال سن در ہمارا کڑا نمو تے میں کرا پیسے زما مطلب وی خوب پیسے بدی ما جب کی خوب دی وی اتا پر پر مال لیڈر بکس تو زما ولے تو ما سلا راو دی تا ما ڈلی پن سرا کو خو تا ما دے دے پر دادر کو چہرا زو دا پیسے او دا پر ستا تا واپس کما جی وی نہ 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 تا زو د ډیر تاون نہ بچ کما او زو پخپل خو خ باندې دا سن در ہم تا در کوما او لگ دی خفکی گما خو بس قیو د گپ پتوری قبول کا موزے میں پیسے زما مطلب نہیں ہوتا ضرور اور کاغذ کو بدوں کو غسل درا کرے مال شہزادہ ادا ما دے او پھر او خبر کر جل دے سو جنا او پارک مستر چھو تا دبئی امارات او سعودی عرب سو جنا کوالے چھو جو کوالے سی چل کر اگا بھائی دس مسئلہ شو مو چکر لرا ہوتی او ندی سی لگا دا گارڈ سٹاپ نہیں گتا کنا پر سٹاپ پر جنا ولاڑا او اڑے رشتہ جنا او لگا عربک جنا او بس ولاڑا اچانک بس سدڑ مڑ پیرا ایک دم او دا خدشت را پریوتنا نو زو ولا ورا ما دې داس نه دې سونی ولا پدې بنچ باندې وکې نه ولا زما دا راځي ځان نه خو چا خو ما زمړي زره لا خپل را ما دې زو چا خپل ور دې ځان کال ګوري خو به هر حال دا جنې باندې تکلیف ډیر شو یار نو دې جنې ما ته اوس کو زوار نه بیره په موبایل را چا سره خبرې کولې ما ولا خبرې وسره وکړه نو جمعه دې جنې سره خبرې دې سړي سره ما خبرې وکړې مې بای دا جنې بیمار را او دا زو هسپتال ته رسوم او دا راشد هسپتال ایمرجنسي ته ځان راوړا سوال خبر ما بند کړه ٹیکسی نیو درو بس جنې می ٹیکسی ته ورته ورا او بھائی لاړو اسپیټال تا ٹیکسی والا وای ورو بس پیسې پتن درګه خدا جنې را نه پوځه بھائی جنې می را پوځه کړه او بھائی دغه ګډیا نو هغه سیکل خرو کو بھائی کې نکنه ولا ټړک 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 کې مرجن سي ته ما کړه بھائی چې مرجن سي ته ما کړه او جنې می را دې په مرجن سي وردل نه کړه او خپل ته می پرې خو دا نه اوس ډاکټران کو شو کاری پوځه البته بیا وې زه دې کم نو پاسپورت دې کم دې پتا کې کم نه کم مریض ته تورا سوي په دې خپل کو پاکستان زندہ باد کار سو راو چتی په سرور خپل ایجاد یوز تا بګورو یا غرو زمانه انویسټیګیشن شروع خو دې جنې دا کار خرکړې وو چې په دې نه جوړتیا نه جوړتیا کې دې نمبر مې لاو کړو او ما دا سړی سره خبرې کړې وي یا سړی جره نه بایو ور بیا راغې دا خپل کاډ یو خو وتنیو دا زما دغه دا زما پہچان واره دا نما دی عربی ته وی چې ما سل درهم ډیکسل ورکړی دا سل دا کوم دیم پتن دا شي اوس موږ د دین خلاص کا زه په ځان خپل ویلې یم نه ځم چې خپل نه تخت دې دلې په ما څه ورو کړې او دا ور دې قسمت ته ور چې سپتال ونه درې دې شورت نه نو کړو ټول ته بیا کې چرې نو هغه نه چې کم جیل نه را باندې وشتو بارا مو په لکه پر سپین نیت دی بیاو
جو هغه خو هغه سل درهم یې مال راکړه او دغه دوړه وو شهزاد نه وو اورې د هسپتال دې شر راوتی وو کنه دې ته ویلې نه شم اجنه په هغه ځای پرې راوړه بھائی دوڑا واو شہزاد نو شہزاد بھائی تعال خو ماشاءاللہ زبان نام ډیر زړه درځي او دا به خپل کتون کو تا خپل مسافر د تاسو د پاره مزاق د پاره دا خبرې نو کړی تاسو ته محسوس نه کوي شہزاد دا خبر خو کوي نو بھائی ما له الحمدللہ ما تډیر ټیم تیر کړی دی کنه دو کال ما پالین کې تیر کړو بیا تقریبا و هتا کال ما په دوبه کې تیر کړی دی نو ته خو به هر زبان ولا خلق راځي نو الحمدللہ ما له انګلیش عربي ټاپ ټاپ بنگالی ملواری او پلپینی او د انډیا یو جبه ده دلی والا هغه او کیرلا دا مختلف جبه مختلف کسانو سره مونږه باندې شیوی او زده کړی یو پنجابی او پنجابی هم زموږ په جبه ده او مونږ لا راځي او پاکستاني جبه ده ټوټل ته کم از کم لس دور زبان درځي کم از کم دې به ان شاء الله اخر کې خلکو ته سم میسج ورکړي یار به هم مسافر دی هغه ته سوي بس هغه ته دا میسج ورکو چې خپې اتفاق باندې اوسېږي او خپل ټیم ته راوي او ته دې خزه بچي کور مور په دار سره فریخي دي ځان دې مخ خراب وي بس ته کم سیس د پاره ته یې پیسې میسج ځان د پچت کوي او راځي او دعا وکړو چې الله پاک دې ملګرو څنګه تاسو زمګر شهزاد بھائی خبر واورې دي او د عبدین بھائی خبر واورې دي شهزاد بھائی په عرب امارات کې تقریبا اتلس کال تیر کړی دي عبدین بھائی کم از کم د شلو کال نه ډیر تیر کړی دي عبدین بھائی وایي چې ما په شلو کال کې بغیر د ربانه بل څه نه دي زده کړی بس مصری توپ کار او بل څه شهزاد بھائی په کبنو کې پادشاه لس دولس زبانونه ورزي دا کم ویډیو چې مونږ وکړه دې سا داس انداز باندې چې کم زمو مسافرونه دې هلته ناست دي سبا د کرونا دا وبار الوتی دا هر سړی دلته هم په ټینشن کې دی پرز کې په ټینشن کې دی مقصد هم نه چې خلک وخاندې او دې نه خوندون نه مزه والي د هیڅ رنګ مقصد هیڅ چیرې دا نه و چې هغه چا چې رسول الله زاري وشو که په دې ویډیو کې داسې غلطي زموږ نه شوي دا زموږ د ملګري سي الفاظ چې استعمال کړي چې زړه پېزار شوی نو زو زما د شهزاد رور او عبدین بھائی ستاسو بیا معافي غواړو په ارځ کې چې خاص سه اباغ خوشاله او بریالي سره یو جهان وایي.